अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसीब अफरीदी और आज हम आपको दिखा रहे हैं इस्लामिया कॉलेज। Welcome, beautiful people. Today I'm here standing in Islamia College, and there is a lot of kidneys. Assalamualaikum जी, ये Islamia College की university का एक बहुत अहम block है। यहाँ पर कई departments के लोग पढ़ते हैं, जैसे Sharia, Law, Statistics और बस ही। अच्छा, तो इस वक्त हम खड़े हैं अहमद फराज बिल्डिंग के छत पे। ये पीछे जो नजर आ रहा है, ये इस्लामिया कॉलेज का मेन ग्राउंड है। और बाकी ये कि अभी हमने और भी घूमना है, सारे इस्लामिया कॉलेज को वो करना है और लोगों को दिखाना है कि पेशावर में भी एक अच्छे इंस्टीट्यूशन है पढ़ने के लिए। तो आइए हमारे साथ। अच्छा, तो इस वक्त हम इस्लामिया कॉलेज में हैं। आप देख रहे हैं लोगों ने अपनी शेरवानी पहनी हुई है, और ये अभी जो हमने दिखाया ये एकेडमिक ब्लॉक था। इधर ये स्टूडेंट्स लॉ वगैरह पढ़ते हैं। इससे पहले अहमद फराज ब्लॉक था, वो यूनिवर्सिटी है। और अब हम आगे जा रहे हैं, हमें अपने दोस्त गाइड कर रहे हैं, तो देखेंगे कि और आगे क्या रहता है। स्टूडेंट पर फर्स्ट ईयर के राशि और द कॉर्नर आउट ही इस्लामिया कॉलेज तरह राशि नो दे इंडिपेंडेंट शी द 16 साल पर उम्र के या द 17 साल पर उम्र के इंडिपेंडेंट शी ज़ा अक्सर खल को तो हम चिकन खलक पकूर की उसी के मुकम्मल पकूर की और कॉलेज तेजी नो कागज देर शो कालू शी और द सलवेख तो कालू शी बियाम और तमोर वही पास रोटे उखरा और पास मुंजो का पास दाओ का और द इस्लामिया कॉलेज स्टूडेंट शिवी अगर 16 साल पर उम्र के इंडिपेंडेंट शी और दा टोल कारुना पखपल मर्जे बांधे कई और नदायो डेर ख ग्रोथ भी चे पर इस्लामिक कॉलेज के दियो वड़ू की अलग चे द 16-17 साल दे चला अगर शुरू शी नदा डेर गट बेनिफिट दे।
الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه محمد اسامه رحیم د پېښور اوسیدونکو او د اسلامیه کالج یو سټوډنټ یم او خلیل سټوډنټ اورګنایزیشن کې د کالج د کیبینټ زه سینیئر وایس پرزیدنټ یم او ما سا ولاړ احد مشال خلیل د پرزیدنټ او خلیل سټوډنټ اورګنایزیشن بیسیکلی دا چې کوم دی دا یو نیوټرل یو غیر سیاسي تنظیم دی د ته هر یو سیاسي تنظیم والا راتلی شي خو نیوټرل سټوډنټ په دغه به راځي سیاسي په دغه به نه راځي دا د خدمت دپاره دی د دې نظریه د دې ایجنډا د منشور چې کوم دی د یو سټوډنټ خدمت کول لی سټوډنټ کار اسانو لی سټوډنټ سره مدد کول لی داسې نه ده چې دا بې سره دی زمونږ چې کوم دی پروپر دلته کې افیډیویټ جمع شوی دی ښه برابر تنظیم دی دلته کې چې کوم دی مونږ دلته د غلطو شینو خلاف راوتی یو د نشو تماشو خلاف راوتی یو دلته کې مونږه د سټوډنټ کار اسانتیا د پر راوتی یو سټوډنټ مدد د پر راوتی یو سټوډنټ له ګایډنس ورکو دلته کې کیمپونه لګي د اډمیشن وخت کې زمونږه باقی د سټوډنټان له هر کال ویلکم پارټی کیږي چانسلر پېښور یونیورسټي دا هغه په نگرانۍ کې جوړ شوی هغه ټایم سره 67 کې او دا کافي چې کوم نظر دیول ته به کافي دغه شاپ هم په دې وجه باندې چې کوم کافي شاپ مشهور دی کافي شاپ او موږ هم پکې دومره وخت نه لګي مزدوري کوو پکې نور دې دکان هم کله نه دیږي دکان زموږ مخه وخت نه 67 نه دی او دا ټول پېښور ته سپلې تقریبا هم دیز نه جوړیږي اوس وخت دغه شو اوس مطلب دی چې څومره دغه آرډر باندې دا لري دا ډېر لرې لرې نه مطلب دی هغه فارم نه پکې آرډر راځي کراچۍ نه پکې راځي په نیټ باندې رکھیږي موږ پر دغه باندې آنلاین دغه هم شته هغه باندې موږ دا کوو بیا هغه ستاسو څوک دغه کې آرډر وکړي دلته چې د نورو دکان نه دنده وخت دی ټول یو وخت نه دي او ټول یو وخت خلک بدل شي بدل شي او خلک به بدلي ستا څه کوم مطلب دی چې کم خلک پکې زړه پاتې دي زړه پکې مطلب یو ته اسه مطلب دی چې 20% پکې زړه پاتې دي او 80% پکې دي کوم نه خبره یو وی راغی موږ په خپل ځانیم زړه دغه پکې یو زور دغه سره
اسلامیہ کالج کی زما ایکسپیرینس ډیر زیات خده شکر الحمد ډیر ښه کالج ته ټول کلاسونه پکې لګي ښه ټیچران دی پکې پروفیسران دی پکې چې کوم دی دلته په اسلامیہ کالج کې ہاسٹلایز دی ماس ډیر زیات ښه ہاسٹل دی پور په لحاظ باندې په هر شیز باندې ډیر زیات خده هر یو شیز پکې اویلیبل دی بجلی هر څه ټیک ټاک کالج کے مین گراؤنڈ میں آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہوگا یہ وہ خاص جگہ ہے جو ہم ویڈیوز میں پکچرز میں دیکھتے ہیں اور یہ تھی آج اسلامیہ کی بلاگ تو امید ہے کہ آپ لوگ کو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہے تو آپ ضرور شیئر کریں کامنٹ اور لائک کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں اب ہم سب بن جائے گا تو بڑا السلام علیکم انا محمد حارث تھا انجینئرنگ جاب لگا کر ٹھیک ہے وہ کرا والا کالج نہ پڑھ سکے دے شروع دے کالج نہ پڑھ سکے دے پاس تا بے کا سابی ہلا ہلا ویڈیو شروع کم فل فارم از بیٹر کاٹی کا